راله نجات د هر یو ظلم او د جبر راکا، راله نجات د هر یو ظلم او د جبر راکا، صابر خدایا حوصله راکا او صبر راکا، او د خپلو ټولو ګناهونو درنه عفو غواړم، د خپلو ټولو ګناهونو درنه عفو غواړم، زړه له سکون راکا، راحت راله د قبر راکا. مینوالو که څه هم دغه خلک پر د پوخه دي خو د شاعر نظر په هر طرف ته وي، او په دغو نظر لرونکو خلکو کې زموږ ګران فضل مومن صاحب هم دی چې خپل تاثرات څه په دې ډول وړي. ما وې زمه د صحرا په لوري، ما وې زمه د صحرا په لوري، هلته څه نوې شاعري به وکم چې تسلسل مې د خپل فن نشي مات، چې تسلسل مې د خپل فن نشي مات، خپلو مدغو سره خواري به وکم. ما وې د کلي د دې شور و شره د خاموشۍ په دغه دشته باندې، ما وې د کلي د دې شور و شره د خاموشۍ په دغه دشته باندې داسې تر لرې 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 لاړم. ما د خاموشه فضا ټول رنګونه د خپل غزل په هر یو بیت کې ځای کړه. زه په خیالونو کې لا مخکې تلمه، زه په خیالونو کې لا مخکې تلمه چې یو ناڅاپه خاموشي ماته شوه، زه په خیالونو کې لا مخکې تلمه چې یو ناڅاپه خاموشي ماته شوه. سترګې مې پورته کړې منظر بدلو، دا مې خیال که مې نظر بدلو. بره اسمان کې ټپوسان تاوېدل، لاندې په ځمکه سسګان ګرځېده. ما وې مرداره غورځولې ده چا، که نه بیا دلته کې وجلې ده چا. هسې شکي شوم ور روان شوم غلې، سپي او مارغان خپل یو طرف ته لرې، سپینه کپړه د ململ سره په وینو پکې د غوښې څټکړې ښکارېدې، سپینه کپړه د ململ سره په وینو پکې د غوښې څټکړې ښکارېدې، د چا ماشوم څه لاس او خپې ښکارېدې. خپله ګناه چا غورځولې دلته، خپله ګناه چا غورځولې دلته، چا د حیا څادر شلولې دلته. خدای خبر څوک و او د چا بچی و، خدای خبر څوک و او د چا بچی و، دغه معصوم چې د هر چا بچی و. خدای خبر څوک و او د چا بچی و، دغه معصوم چې د هر چا بچی و. بس دومره پوه شوم د انسان بچی و، بس دومره پوه شوم د انسان بچی و.